ځکه چې د هر سر چې دی هغه هم د ښه او د بد تمیز نشي کولی نه په خبره پوهېږي او مونږ هم دغسې دا دروغ نه دي. جمعې په ورځ دومره ګډې وډې نه وي ویل په کار لکه چې زه یې وایم خوړلې دې خولې نه بوټ وځي لنې وځي. دا بادشاهي داسې ده لکه یو بادشاه د دنیا کمقل د دنیا کمقل خو چې خبره بیا کول څه غل به جوړول. اوس ته وګوره نن لسمه ورځ ده حج پالیسي باندې ستا ټول حکومت اخته ده حج له به داسې خلک ځي او داسې به روان شي او داسې به هلته لاړ شي او دوعانو والا به داسې چلو شي او هلته به ډیری وبیسي او هلته به بیا کینی او هلته به بیا سملي او منا کې به اوبه وڅکي او عرفات کې به بیا داسې چلو کي او په مزدلفه کې به بیا داسې لسمه ورځ ده چې صدر او وزیر اعظم په دې بلا گرفتار. اس ته پیمان یو چې دې ته ضرورت څه ده دې څه څه ضرورت دا پخوا به چې خلق هلته روان شو او اطاعت میاشتې به پیاده مزلې کولې د مکې او د مدینې منځ کې به په اوښانو مزلې کېدې په دولس ورځې کې به رسېده او اجله به هغه سړی تلو چې د سلو نه به اورېدلی بوډا به لاړو صاحبا په بحري جازونو کې شپاړس ورځې به په اوبو جاز کې غړچېدو بیا به هلته په خپلو خپو غړچېدو اته میاشتې پس به نېر بوډا راغی حاجي صاحب راغی اس ته لینې کې بیا راشي چې چېرته ګورې په خپګ دې د حاجي کوتک شا په سر دی چېرته خپګ دې په حاجي به دی حاجیانو سال جوړ شوی دی حاجي نه دی پخوا به چې حاجي بزرګ به و ولي به و شپه ورځ به خدای ته په سجده پروت و اوس چې ورانه وکړي نو تی تحقیق وکړه حاجي به چورانے ان کی طور تو گورا چپلا روانے ہو پسے اکل یا پر رشکہ کے یارا چھ رشکہ دی بے وقت مخی لراغا خوچی یہ گوری دیئے والا وہ پکینا یا اخوا پکا ہر اخت دی سے نمن لسم اور رجد سے بحج دے سے چل دے پالی سی دے پلانے دے دم رب زی دم رب ورطا دا دے دے کسا دا دے زامن ناسی سے بہ دب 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 لاسونا بہتا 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 بھائی حج دے کے بجا فرش و روانہ ہے تو پلا رکھے مر سو ہر کال بے حج کی گی تو جو اندر آ گئے حجی آ گئے بس خبر اخلاق اس وقت دیوانی دمرا وقت جائے کوئی سے ضرورت من لسم اور اجدہ سے رپورٹوں نے دیو اخباروں نے دیو فوٹوان دیو حج کانفرنس دا حج کے کم زین راغل ہے دے دا غزه قانون سره وګوره په پاکستان کې څه کیږي دا غزه قانون په دې کعبه چې کوم قرآن نازل دی دا د مدینه صاحب چې ته چې کوم قرآن په درویش کاله کې راغلی و هغه قرآن سره په پاکستان کې څه کیږي هغه دین سره څه کیږي هغه مذهب سره څه کیږي او صاحب دې ځنه لاړو مدینې زمونږ په دې مخ نالتی چې مونږ په دې مخ مدینه کې رسول الله ته ودرېږو صلاة وسلام علیکم یا رسول الله ورته وایي من چې ورته ودرېږي چې یا رسول الله هم ګوره اتا چې کوم قانون مونږ ته پرېښی و مونږ د چیلو په شپول او د غوایانو په استبل کې غورځولې دا قانون دا دی که نه دی المارۍ کې تاسو وګورېږي د سپارې پرتي دا قانون ورشه د انګریزي کتابونه مو ګوره په یونیورسټو په لایبرریو کې ستا قرآن مو ګوره چې په دې المارۍ کې څنګه پروت دا قانون دی. ماجی جانو بادشاہ دے انتہائی کمک وزیران اور توی چی بیڑا دے گھر کا شاہ کچھ خبر کے مجھے تور گنگٹ رو رے بوئی پڑے دے کچھ خبر کے بوئی پڑے دے لگ سوچ چرتا کل ون شوکم چیز کمکل هغه وزیر په کې راپاڅېدلی دی هغه ورته صاحب بل کار کو اوس دا خو چا نه شو ویلی چې کوش د کورسی نه کوش ځکه چې د مارشل لا ګرمی نو تاسو پلار به یې کوش کړي او دا څوک ویلی شي صدر صاحب ته څوک ویلی شي چې ته کوش
کشی میں تحت سرا بدے گئے دا چاہیے ویل صاحب دا چل بو کچھ استا دی تشو متیازو زی پورے بے اتار اتارو او آغا تار بدے قالینون لان دے پت راغلے مون سرا بلی اچھے تنور بادشاہ سر خبری کیا کمک لبر شروع کی نمون با تار راکا یہ تو وہ پوئے گیا خبر اپ بل آ رہا ہوا ویل دے رکھا گا ایسے آگے پورے چلا خانی تاسو دے جان تو ہم گو رہے ابل اور ادل تجنگ تیرے دونوں دمر دمر گرو والا پک روان مخ کے بینڈ روانو اور گرو والا پک روان گلی لو گیم پہ کتنا مالم دا سے کہتا ہوئے ہم بچ خپکے گئی نا تاسو آگے جائے پر اپنی دلی نہیں خدا پر آج تھی کل آگے لوس لکے گا زمون بدری در گز اوشی کاغا جائے کا منگو رہا یا منگا لبا دے اور دیکھے ہوئے پیشو طرح گئی پورے شیخ ہے چپا مگو نہیں تیرا ایسا تاسو لبا دے اور دیکھے خان لیما تارے تغلے دے سیبا خوچ خبرہ کئی ہو غلط خبرہ کئی تار را کہا گی پا بلے ہوا رہے یہ اور دیکھے بادشاہ را گئے تپوستے کئی چھے یہ رب دینی پوئی کئی ستاسو پہ ملکن دا دے تار رواج تا دا بادشاہ ورطا ہوئی اگر زر تار را کو چود دے رکی غر کش اس تو ورطا دا رہی چیز ما پتش متیاز ہے پوری تارون دا آگا دی سے سرے خو با گرزی یہ سری ڈاکٹری کری ہوئی نے تو مریض علاج کو لے شکا جو سری ڈاکٹری نہ کرے نہ تو مریض علاج بت کے جو سر پالیسی پوری گی کون سا پالیسی تاب نہ گیر چاہتے اور ملک نہ لیتا ہی ہو گورا روس پالیسی ہو گورا جو چین پالیسی ہو گورا نہ امریکی پالیسی ہو گورا نہ برطانیہ پالیسی ہو گورا پالیسی ہو گورا نہ انڈیا پالیسی ہو گورا رس پالیسی کا سکھان سال جوڑ کرے دے پہ ہندوستان کی سال ہی جوڑ کرے پالیسی تو ملک دادا جو ملک کباب سن تو سب پالیسی دا گے لانجے پہ چلے گی فوج بن رہا جی اس تاسگور ان شاء اللہ العزیز حالات پہ ملک بیا دا سے پیدا دی کہ زما دے استرگ استرگو کی گی جو ملک کے بیا مارشل آ رہے بیا تماشا کرو منگ لے سی منہ ہو رہا تو مارش اللہ سیوں خدا میرا بانی پکار کہ غم دا ہو لا بھائی دے رٹان لو دے سرمایہ دار لاؤ دے لو چگان لو دے لو فران لاؤ دے بدماشان لاؤ دے لو بے غمی منگ لے غم منگ آسی زان تو مرگ حساب کرے مڑ نمر بس مرشی غم دیا سو کئی تو چاہ دا غم اسباب جانتا جوڑ کر الحمد للہ منگ دا غم اسباب جانتا نہیں منگ لمن سفاد نہ دا قوم غداران یوں نہ دا ملک غداران یوں نہ دا دین غداران ملک میں آباد رخت گئے تو دین دین ملک آباد واری تو دی دین ہے غم دے دغلے منگ نہ نہیں اسباب و حالات دی دا سے پیدا کی حکومت پخپل حالات دا سے پیدا کی کہ سار راپا سے بیا بدرتا فوجیان تو کسو کی گردی اور ماشاء اللہ حالات دے لوڑی گی لگے نظما دیدان و عرض داؤ کہ سو پورے قوم من حیث القوم کی کشو ہے نہیں قوم دا قوم تب خورج نہ نصیب کی دا سکون جن بورتن نصیب کی تاسو خیال رکھ